السلام علیکم بھائی زه فواد بچا موږ به دا یو خبره اوریدلې چې ټیکنالوژي هغه به دنیا رن کوي پریټي مچ هغه کرنټلی دنیا رن کوي خو موږ ته پته نشته اوس ګوره تاسو دا موبایل په لاس کې دی د موبایل دنه او اس چې کوم دی دا انټرنیټ هر شی چې کوم فنکشن کیږي دا د ډیټا سنټر نه فنکشن کیږي د دې نه لاندې غټ غټ کمپیوټر دي او ماشينان دي هارډویر شو دا کوم فزیکل چې یو شی ټچ کولای شي خو په دغه فزیکل هارډویر کې سافټویر هم موږ چلو زموږ یو باډي دا فزیکل په دې کې دنه بیا زموږ د روح چې کوم دی دا زموږ یو سافټویر دی او اس دی په موږ دا انسټال شي د بهر یو جدا سیستم دی په خلکو دا روح چې کوم دی دا موږ له یو سیستم راکې د په ترو باندې زموږ باډي چې کوم دا هغه چلیږي او په دې باندې موږ دماغ یو شی بل شی دا ټول سیستم زموږ مطلب کله یو ساده سای موږ راکې دغه شان دی په کمپیوټر کې هم یو روح سیستم دی هغه ته ویل کېږي او اس اپریټینګ سیستم دغه اپریټینګ سیستم چې کله انسټال شي دا هغه په ترو باندې ته بیا مطلب تاغي دماغ چلولای شي مدر بورډي یو شی بل شی رام کنه تاسو یو انالوجي در کوم تاسو پوه شئ اعظم سایبر پښتو د دې لپاره چې موږ تاسو پوه کوو ټیکنیکل نو په دې یو طریقه باندې چې تاسو پوه شئ چې دا شی دی تاسو دا ویډیو سیو ګورئ چې تاسو پوه شئ اوس په لاست ویک کې CrowdStrike یو سایبر سکیورټي یو غټه کمپنی ده او زما په خپل ډیره زیاته خوښه ده ډیره ښه خولي ډیره زبردست کله چې د ایران غسټکنس یو وایرس راغی نه دی یو بل کمپنی و چې د ټول نه مخ کې هغه شی آیډنټیفای کړو نو ډیر زیات ایڈوانس کمپنی په دې کې سره شک نشته خو کله چې هم یو سافټویر راخې هغه سافټویر اپډیټ غواړي په پاکستان کې دا سافټویر اپډیټ چې ډیر زیات نن سبا په پولیټیکل لغه کې ډیر راځي سو کوئی ځای ته دا سافټویر اپډیټ کی نو په دې ټیکنالوژي کې هم د قشن دی یو اپډیټ چې دی د راځي سافټویر اپډیټ ته مطلب دا چې دا سافټویر اپډیټ ساتي چې یاره په دې کې سدي نور نقصانات سره راځي چې هغه ته موږ وباسو مطلب مینټیننس دی کنه یو گاډي چلے هغه گاډي خو ستا عمر له خو صحیح نه کنه کله به ټایر پنچر کیږي کله به څوک په راځي دز به وباسي د دروازې نه هغه بچی ته بیا برابرې باقي اویل چینجز دي سز به کور کې فریج دی هر نمونه شي هغه مینټیننس ورته د مینټیننس بغیر یو شی نه چلیږي دا شان دي دا سافټویر چې کوم دی دا هم مینټیننس وړي هغه لپاره دا زموږ ریکورډر چې کوم دی دا سافټویر ډیولپر چې کوم دی نن سبا خیر ای آی چې کوم دا غره او زیاده په ترو باندې هم منګه اپډیټ چې کوم دی هغه وتورس ورولو نو د څه کارو شو چې د CrowdStrike یو اپډیټ ورشتو او اپډیټ چې کوم دی وس دی وی چې یار دا کم کس چې کوم دی دا غلطی کړی د موږ بل کس وباسو کمپنی نه خدا کار کوي چې یار یو غلطی او کس وکیا به حکومت کې سو کوي د ډاری کې فایر کیو د کمپنی او عمل کا غشن چلیږي ګوره کله چې هم دا اپډیټ ورولې نو دا غنه مخ کې یو چینج ریکوست یو کمیټي په کمپنیانو کې ناشته هغه باقاعده د اپډیټ چې دی اپروو کې دا غنه بعد دا اپډیټ مخ کې ډیپلوي کولای شي خدا شی اپروو شي دی هر څه برابر شي دي کمپنی وایي چې نه دا بس یو میسټیک شي دی زموږ تاسو دا ویډیو سیو ګورئ چې تاسو پوه شئ چې دا شی دی CrowdStrike زموږ سره دی غټ یو غټ انسیډنټ وشو دا یو انسیډنټ دی چې دا یو میسټیکن انسیډنټ دی دا سایبر سکیورټي انسیډنټ نه دی دا یو اپډیټ میسټیکن دی ته لکه یو ان انټنشنل میسټیکس نو کله چې CrowdStrike یو اپډیټ ډیپلوي کو د خپل ډیټا سنټر نه د ټولو کمزې کې چې CrowdStrike کراود ولکه یو جمیتا سټرایک یو اٹیک په جمع باندې یو اٹیک یو قسم د یو نوم دی خو د خپل نور مطلب هم دي اسی اسانه کې په انګلیش کې پوهم داسې دی د دې خپل د کار کړی دی چې د یو ایجنټ چې کوم دی سافټویر دا په هر یو وینډو کې چې کوم دی دا انسټال شوی دی او هغه اتوماتیکلی د ډیټا سنټر سره ټول دا چې دی دا کمیونیکیشن کوي چې ودی کې یو vulnerability دی threats دی سایبر threats سره ازي هغه د ترازی ځکه چې دی ډیټابیس چې کوم دی دلته دا ټول زموږ بشن سایبر سکیورټي پروفیشنل ناسي هغه کوم ځای کې vulnerability سره ازي او تمنګ ډایرکټ سیګنیچر او تمنګ ورخېجو نو چې کله دا ایجنټ چې کوم دی دا سین کیږي اتوماتیکلی نو دا وایي چې اوله کده پلان کې شي چې دا مالیشیس دی کنه فور ایگزامپل فواد بچوس چې هغه بلیک لیست ورشته دی د فینګر پرینټ راځي ورشته دي خو کله اوس په پاکستان کې هر څه د زی دی په بلیک لیست باندې ډیټابیس ته چې کوم څه ته نوځي د چې نیم ټیګ کوي څه کوي برانی چې یار ته بلیک لیست باندې واپس نشو دی کله اوس بنگلاديش یا د نور ملکونو تر څو هغه ته پته نه لګي اوس هغه ته پته اله لګي چې زموږ د ډیټابیس چې کوم دی دا هغه سره هم الته لینک او کله چې دا فواد بچالته لا شو الته سکین کین الته بم پته لګي چې بایلا سره چې د بلیک لیست شیر دا قشن دا ایجنټ چې کوم دی کله چې پی ډی اف یا د فایل نه د کمپیوټر ته ډاونلوډ کیږي نو هغه ډایرکټ دا ایجنټ چې کوم دی راځي او چې کوي نو تاسو پته ولګي چې CrowdStrike څومره یو امپورټنت سافټویر دی خو یې چلو شو د چې کله اپډیټ ورولې کو نو په دې کې د څه کار وشو چې مایکروسافټ تقریبا 8.1 د دې نور هم روان دي خپل د کیلکولیشن کوي دا یو ډیر زر تاسو اوس په دا په یو هفته بعد به دا نمبر چینج کیږي 8.1 مایکروسافټ وینډوګان چې کوم انسټال وي هغه ټولي چې کوم دی بلیک اوټ شوی هغه کې راځي سکرین اپډیټ دا یو بلو سکرین دی د دې مطلب دا چې یو شی فنکشن کیږي نو ډن نو چې کله هم دغه سکرین اپډیټ په راغی برخت ما شی ډیس فنکشن شو کار وس نه کوي وس یاره یو شی کار نه کوي وس خو خلک وس په ایرپورټ کې دی په لاره کې ځوس په دغه ټایم یو پیرسي ناسیما زه سره وزم نو وس فلایټ ته وس وکړه د ټولر سره بدغه کیږي زما پرسن یم وز دا بای ایکسپیرینس خو زما زه ویکیشن تل مالته زه سره ما یاره ایرپورټ ته وس مونږه بورډینګ پاس سره خو مسلمان سیستم کار نه کوي دا ته وایي کار نه کوي وس زه خو الته خو ورځ او ډے چینجي زه ما ته پته نشته اما په موبایل کې سو په ویکیشن کې چې کول کوي او زه سره ما یاره شی کار نه کوي خاصه بس په کمپیوټر کې ویل لګیا
موبایل کې ما وکړه چې لکه سایبر سکیورټي او انسیډنټ شې ده په ټیم کې دی نه او دا په یو اس کې دی موږ دلته پته نه خو هغه شی بیا موږ ته پته ولګي دا اناونس کو چې دا غشن زموږ د سیستم چې کوم دی هغه ډاون دی ګوره مالې د بورډینګ پاس کې بای یو خو د جاز مخې ته یو د جاز شات نو خامخا د مخه غچل غو خا او خاله خو ډیر زبردست سیستم دی اوري نه د کم کلاس خو اشاده نه هم نه غسته خو نه موله نو چې ځکه کله راځم نشم نو ما ته وای چې ارته وشاده چې مې ولې ما پیسې د مخې لپاره ورکړي دا به حساب کیږي او کومه وای ما هغه شی چې د انیویزي کې نه مخې ته شرم کار زی وازنو دنیا شه نور خلک چې کومو دا غوهر سې کټ ورکړو ولې چې هغه سیستم مخکې موږ له یو بورډینګ پاس او بل بیا موږ بل لا بل چې کوم دی هغه زما په انټرست کې نه و ځکه چې په یو سیټ باندې ما پیسې ورکړي او انیوی دغه شانتي دنیا شه میلیونو باندې خلک چې کوم دی هغه زما بشانتي او زمانه ور سچويشن چې کوم دی د خلکو شو سیستم ډاون شي وینډوګانو کار نه وړو دغه شانتي ټوټل دومره غټ نقصان شو دلته په ماسچوسټ کې زموږ سره دلته هسپتالونه چې کوم دی هغه ډاون هسي په یو اس کې په نور سټیټونو کې په یورپ کې په نور ملکونو کې په هر یو ځای کې سیستم چې کوم دی ډاون خو د دې نه موږ ته دا پته ولګی دا چې ټیکنالوژي خشه د حد نه سیوا خو که په دې شی باندې موږ 100% ډیپند شو نو بیا به موږ ته نقصان کیږي نقصان به دا کیږي چې یاره یو شی ډاون شو هر یو به بیا ډاون کیږي اوس که زموږ سره میک اپریټینګ سیستم لینکس اپریټینګ سیستم او وینډو اپریټینګ سیستم نو کدا کراود سټرایک چې تاسو انسټال او یا ډاونلوډ کړئ یا اپډیټ کړئ دا به هر یو اپریټینګ سیستم لپاره جدا جدا دا غیر لپاره جدا جدا ډیپلویمنت هغه د یو بل سره انټرکنیکټډ نه نو کوم دغه شان دی یو کس چې هغه په دې وینډو خراب کی کدا هغه سره بیک اپ سیستم میک نه هغه میک تدارک رول بیک کی یا فیلور هغه دی لکه یا هغه نو اوس دې کمپنیان کې د پته ولګی چې سیستم خو یاره ګډوډ دی انډیا خراب کړی او یو د دنیا شامل کونه ځینې ملکونه هغه چې هغه ډېر پیسې نه تاوان کړی نه هغه یو سیستم ډیولپ کړو دا هغه په تور باندې هغه د ډېر زیات غټ نقصان شو اوس چې کوم دی نوري اپریټینګ سیستم د دې سره کوم دی د بیک اپ د دې په کار کړل د ډېر پیسې بچ شوی خو هغه وی چې یاره پرې دا سړی دا به موږ بیک اپ څنګه کوو او ایکسترا سیستم د ضرورت دی دا ګوره پای ټی کې دا یو غټ میسټیک دی دا خلک کوي پای ټی کې خلک وایي مړه دا خو یاره په زما سره یو ډیټا سنټر دی او ولې دویم بیا سره کوم یا زما سره یو کلستر زما سره دا مطلب د سروري مروري دی ولی بل څه ضرورت څه پیدا ده هیڅ چلم نه کیږي چې کله چې چلو شي او ستاسو کمپنۍ خلک سیوا او مطلب کسٹمر سیوا او بیا ستاسو هر سیستم چې کوم دی هغه ډاون پیسې چې کوم دی اته د ریفند پس ما د میسج شیر د ایرلاین د ماته څنګه تعالی په غلطۍ باندې خپل سیټ درکړو او تا پیسې ورکړي کته ریمبرس کې نو خیر ما د خو ما ملاو شوی نه زه بیا په خپل سیټ ناسم بل خو ما نه لګنه خو دا مې ریپلای وکم چې نه زه په خپل سیټ باندې بیا کې نسم نه وایي چې نه هغه پیسې دوباره ول درکاو د څه پته لګي چې اوس په کم ځای کې ناسم ولې چې بورډینګ پاس ورکړي دي چې زما کور والا چې کوم دي ټول موږ جدا جدا بورډینګ پاس راکړي او یو شی او بل شی او سیستم ټول ګډوډ مین وجه دا چې یاره زمونږه سایبر سکیورټي ټیکنالوژي پروفیشنل چې کوم دي دا ډېر غټ ضرورت دی د دې په ډیمین راځي ایون کومنګه ارتفیشل انټيليجنس د شي زنه دوخې دا یو واحد میجر دی دا میجر چې کوم دی دا تاسو مخې ته بوي شي او نور کدنو بس کې سافټویر ډیولپمنٹ او دا شي نه خو دی خدا ورسورز چې کوم دی اوس په دې باندې ماټه وایم دی وي یاره دا سیستم چې کوم دی که په کار دی چې دا موږ ته ای آی په ترو باندې خنه وي دا اپډیټ نو دا هیومن ایرر به کې نو مطلب دا چې دی مخکې یو ټیسټینګ زون ته ورغله او هغه به شی به ټیسټ کړو بیا به هر څه بر کوالټي چیک هر څه بوله کړو او هغه پته بوله لګیدل ار میسج به خوله او چې دا کار کوي کنه کوي سیستم سره برابر دی خو بس شی به مطلب دا غي به موږ یو انالایزیشن کړو او موږ به ډیټا راوخلو چې کار کوي کنه کوي خو بس هیومن خو بس دا شی خو یو شی ډیپلوي شي چې هم اپروو کړی دی او بلایندلی شی اپروو کړی دی چې وشو نو ټیکنالوژي خو ډیر ښه دی خو په ټیکنالوژي باندې موږ دومره ډیپند یو چې کله هم د سی یو انسیډنټ وشي او موږ یو اپریټینګ سیستم یې استعمالو نو بیا زموږ بد حال په دې ټیم کې ایلن ماسک چې کوم دی هغه ډایرکټ لغاره پوسټ او کوئی ماده ته نه وي یو سیستم مې استعمالوي زه خو په میک باندې یم او زموږ هر څه برابر دي کار کوي نو زموږ سره میک ته لینکس ته او وینډو ده وینډو کې 8.1 میلیون سیستم چې کوم دی هغه ډاون وي خلکو بیا روک بیک خو ټایم ولګي د نن ورځې پورې ډلتا چې کوم دی هغه په مخه فلایټونه کینسل کړي دی وایي چې کرنټلی چې کوم دی $1 بلین نقصان شو د کمپنیانو دا بر رواني دا به نور هم سیوا کیږي دا اوس ډیر ارلی سټیج کې موږ روان د ځکه په یو ټیکنالوژي باندې ټول ډیپندنس چې کوم دی هغه یو قسم غټ نقصان دی اوس تاسو وایي په پاکستان کې خدای مسلمان یو شی امکان نه کړي او موږ خو دغه ټول ناس یو دغه یوزر یو موستلی ډیټا سنټر یا چې کوم دی بهر ملکونو والا دي پاکستان کې کم وي یی په پښته به کې هډر کم دي خپل اون ډیټا سنټر چې کوم دی ځکه چې کاست دي هغه بجلی راځي دا ډېر ریسورسز دي هغه ډېر پیسې علي خو سایبر سکیورټي د سی یو فیلډ تاسو بیا ریپیټ کوم ون مور ټایم چې دا به تاسو سره ډېر زیات هیلپ کوي د دې په ترو باندې به تاسو نور هم مخکې تللی شئ دا د سی یو کریئر دی دا تاسو لایف چینج کوي د دې مطلب دا چې یاره تاسو بس تاسو بډاری کې دا فیلډ وکړئ او بیا به تاسو بډاری کې غټ هیکر راځي نه اساس هم د سی یو کس راځي چې تاسو پوهیږئ چې یاره د سی دا سیستم چې کوم دی دا ډاون دي چې دا مونږه وسنګ اپلاین
زه امید کوم چې تاسو به دې لانګ ویډیو باندې پوه شئ. دا ویډیو ما ډېره لپاره کوله چې تاسو زه لکه سټپ بای سټپ صحیح پوه کړم چې یاره دا داسې شي او په دې طریقه باندې چې هغه لکه بیا په اسانه باندې چې تاسو پوه شئ. دا CrowdStrike چې دی د دې څه داسې غټ نقصان 1 بلین پیسې چې کومې دي د هغو وشوې او ایلن ماسک بیا میسج وکړو هغه وایي چې یاره بای ما لا ټول شی ډیلیټ کړی او نو کمپنۍ ته غټ نقصان وشو. دنیا شي کمپنۍ جوړ کمې دي اسو هغه وایي موږ به دا شی بس ډیلیټ کړو. ولې ته خو به دا ډیلیټ کې خو دې څه نورې غټې نورې کمپنیانې دي هغه به اوس هغه هم دا میسټیک کېدی شي. نو ډیپینډ on one thing is not a good thing. او په کور کې هم په یو کس باندې ډیپینډ وي نو بیا به ګوره هم not good thing.